او د مدینه منوره کې پاتې شوی دی او یا 57 یا 58 یا 59 کې وفات شوی. حضرت عائشہ صدیقہ نا وفات شو د جنازې د کړه او بیا د علی نور صدیق وفات شوی. زمن د شریعت چې کوم شریعت ته ثابت دی 3000 حدیث سره ثابت دا نور فرمائے مثال النبی سری سری نصیحت النبی د قرآن د 1500 آیتونو ثابت دی احادیثو کې 3000 احادیثو کې 1500 در نقل 1500 احادیث در نقل دا نور مختلف صحابہ کرام نے منقول لے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ددن 5374 حدیث نقل دیوے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تعمد علی کذبا چاچی قصو کبمام دروغو فلیتبوا مقعدہ من النار فلیتبوا زید جوڑ کی فتاو سماوی انشاء پا مارد خبر باندے زید جوڑ کا زان نظر سے دو جہنم من النار دو جہنم نا دل تمنا آمدن تک را کرے دروغ ناجائز ہے کہ آمدن یو کا صحوانی خود امرداج آمدن کی گناہ زیادہ آمدن کی گناہ زیادہ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ اور بسے